مارت مجاہدین او پنجشیر ولایت په مقام باندې الحمدلله سپین کلی بازار بیرغ ور پاو ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله الحمدلله اسلامي مارت تاسو خبرې د پنجشیر ولایت مقام ته مجاهدین الاسلامي الله اکبر الله اکبر اسلامي مارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو اخري زاله چې پنجشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راجمع شوي وو او دلته دغه زیرمې ډکې کړي دي دوی مهمات او د وسلو نه الحمدلله دغه د سهار اوه بجې او شل دقیقې دي چې د پنجشیر په ولایت باندې د سپین محمد سپین په کلمه پوښلی د اسلامي عمارت بیرغ روان شو تاسو دا کتلی شئ دا د پنجشیر ولایت مقام ده فلحاله د فراه قطعه همداشان ته د هلمند قطعه په تصفیه بوخته دی مخته روان دي ملګري په تصفیه کوي ولایت مقام